میلیونونه ډالر د دغه ایران او روسیه دا واخیستله. دغه په پټه مزدورانو دغه د ایران او روسانو مزدورانو په پټه فتوا صادره کړله، په پټه فتوا صادره کړه. علما ته نه ده وښکاره کړې په دې خاطر چې علماو بیا لعنت پر ویلی لاړه د جلال آباد جنګ وکړي. نن دغه مرتد په قطر کې ناست دی، دی هلته د مسلمانۍ دعوا کوي، دلته اسلام اسلام غواړي، حکومت څخه د افغانستان حکومت څخه اسلام غواړي، وایي زه جمهوریت نه غواړم. ګوره ته خو ناموس فروش یې، ته خو اسلام فروش یې، تا خو د ایران په پیسو باندې د میتیه د زامنو پیسو د د عبدالله ابن سبا د یهودي په پیسو باندې تا مسلمانان شهیدان کړه. لعنت په دا تور مخ سه، لعنت د دا کشف پر عکس په شکل باندې سه. ته مرتد یې، ته جهنمي یې، ته د خدای تعالی ملعون انسان یې. ته باید همیشه د پاره د کفارو په سب کې کښېنې، نه کلن چالاک کښېنولی، فاحشې ښځې، بدکارې ښځې. نن ما در ټول دوی ته ډوډۍ راوړي، د دوی په مخ کې لڅې لڅې ورته ګرځي. د مجاهد چې انجام داسو چې هغه د لڅو ښځو سره کښېناستئ، د هغه د فاحشو ښځو سره کښېناستئ، د هغه د کفارو پر دسخان ډوډۍ وخوړله، دا مجاهد مجاهد نه دی، دا ملعون دی، د خدای ملعون دی دا خلک. نو نن دا مجلس مو دې دپاره کړی دی چې زموږ غیرت، زموږ ایمان، زموږ د مجاهد قرباني ګوري، واوري دا خبره، واوري ا ملعونینو چې په دا شعرو کې په ما ځانونه وژنئ، او ملعونینو چې په ما ځانونه وژنئ، او بیچارهګانو چلته د یوې دلګۍ په خاطر باندې تشکیل د څه غواړي راځغلئ، دلته هم په یو پټاو کې پنځه پنځلس شل شل کسان درڅه وژنمه. په دې خبر سئ چې تاسې ټوله مرتد جهنمي خلک یاست. دغه مو دلیل دی چې زما مجاهدین د اسلامي امارت عالي شورا مجاهدین لس کسه دوه نیم سوه کسه وژني، خپل بندیان را خلاصي. ګوره د افغانستان د دغه ملعون حکومت د دغه کاناډایانو امریکایانو ناټو ملګري دا په کومنډویانو باندې خلک نه شو خلاصولی. نن ما په لسو کسانو په سرایي عملیاتو باندې، سرایي چې هېڅ وسایل مو نه درلوده، ما دوه نیم سوه کسان مړه کړه، خپل مجاهدین مې هم را خلاص کړه. پر تاسې دې لعنت وي، پر تاسې دې لعنت وي د ایران مزدورانو. که په تاسې کې غیرت وای، انسانیت وای، پښتو وای، تاسې به دا خبره کړې وای چې لعنت وي پر موږ چې لسو کسانو زموږ دومره خلک را مړه کړله، زموږ څخه خپل بندیان هم یوړله. راسي وس ما در ټول په دغه به سره کښېنو چې آیا تاسې مسلمانان یاست؟ تاسې غیرت درلودئ؟ آیا که تاسې کې غیرت وای، دوه کسان بندیان به ما ستاسې د افغلیه سره خلاصولی شوه؟ که تاسې مجاهدین وای، تاسې ملون یاست.